تشيدي يا مربع ده كوبري او تشيدي كوبري ده خپل جوړه وای خپل جوړه دا پاکستاني اچار دی دا غیزه نه دګل ته جوړیږي نه دا لاغر Thank you.
قابلية چار بوڑے قابلية چار اچار او مزیدارا مغین اگر کن کو بند دوا چھو مغین اگر کن کو بند دوا چھو قابلية چار بوڑے قابلية چار بوڑے نازل Thank you.
لا تقوم بالترخاء ما
مرچي غاني شي شباك داني دي باشو Thank you.
Thank you.
عليك يا فلاتيك يا ولا استاذ لا ابا عشان وركا فتا مرسل وركا Я у вас молодец.
وده يا زمزم.